تاسو چې چالو کوئ چې کوم ویډیو لنګ کوم ټایټل تاسو ورکړئ په خپل ویډیو لنګ او راشي په تاسو په یوټیوب سرچ کې یوټیوب کې سرچ کې مطابق چې کوم ویډیوګانې راشي کوم ویډیو زته وایرل شوی تاسو راشي د هغه ویډیو تاسو لینک کاپی کړئ چې کاپی مو کو تاسو د یو اپ ته یو ټولز دا ډاونلوډ کړئ دا ډاونلوډ کو په دغه کې وي تاسو اېدا ویډیو چې کوم لینک دې دلته وي پیسټ کړئ چې پیسټ هم کو نو په ګو باندې کلیک وکړئ اېدا ډسکرپشن دی ویډیو چې کوم ډسکرپشن دی کوم وایرل شوی نو دا تاسو ته دلته بدی ذکر راشي اېدا ویډیو ډسکرپشن تاسو کاپی کړئ چې کاپی باندې کلیک وکړئ یو سه د خپلې ویډیو کې وي تاسو دا څه کوي دا تاسو په خپلې ویډیو کې چې کوم ویډیو تاسو اپلوډ کړی نو دا وایي هغه دا د په هغه ویډیو په ډسکرپشن کې ایډ کړئ نو تاسو ویډیو چې کومه ده دا ډیره زیاته به وایرل شي دا رنګ تاسو ویډیوګانې ډیرې زیاتې وایرل شي په داسې سره او یو څه په خپل ډسکرپشن کې وي ایډ کړئ زه دا اوس کاپی کوم وایم وړو دا وایي دا په دغه ځای کې زه کاپی کوم او په ډسکرپشن کې زه ایډ کوم دا چې کومه ویډیو زه ته وایرل شوی وه نو دا زراشم دا په دغه ځای کې ایډ کوم او سیو وکم دا چې د سیو کو په دغه ځای کې دا ویډیو د ویډیو کوم وایرل ویډیو وه نو دا هغه ډسکرپشن مره واخست او په د خپل ویډیو کې میټ کو دا ویډیو ډیره زیاته اوس وایرل شي په سکنډونو کې مینس ویور یې راشي که ویډیو خوښه شوی سره لایک کوئ او چینل سره سبسکرایب کړئ دا رنګه پریکټیکل ویډیوګانو دپاره.